ti bandara gala ul la tasil shila malak al shila ruka da ji jinaz da brada khay al shila le shair dusu bach khana bach khana bach bach kada la ul da ji jinaz da brada da jinaz da brada da ji da barana chen na na شاید پروت تا کوم چې میرا غلا ولا په ټوټي باندې او ګورډه شتګر او دا دې موږ اوس پولیس نه دا انا دې موږ محتزان دي بلکې دا دې موږ د شتګر دې موږ محکمه ده دا خپل ځوان غریب ټوټي باندې راغلا او کورنا او دوه به دردې سره کلی چې 11 12 بجې ټیم چې خستا الله یو بل کس هم ور سره چې غزي خان چیرې ده په ایریا چې دوه وایي چې موږ سره مخالف راغلای دا نیولای دا Sarah, sarah, sarah.